د لوی او بخښونکي څښتن تعالی په نامه درنو زده کوونکو، زه شفیق الله نورزی د بیولوژي د مضمون اړوند د لسم ټولګي درس تاسو ته وړاندې کوم. درنو زده کوونکو، الله دې وکړي چې روغ او جوړ اوسېږئ. د خپل قلمونه کتابچې مو د ځان سره تیارې کړې وي تر څو د درس مهم ټکي خپل کتابچو کې یاداښت کړئ. مخکې د دې نه درنو زده کوونکو چې نوی لوست پیل کړو، د تیرې ورځې په لوست باندې یوه کوتاه کتنه کوو. هیله من یم چې تاسو هم په خپلو کورونو کې د تیرې ورځې تیر لوست د ځان سره تکرار کړی وي او د هغه مهم ټکي مو د ځان سره ساتلی وي. درنو زده کوونکو، د موږ د تیرې ورځې درس و میتابولیزم. مونږ وویل چې میتابولیزم عبارت دی د بدلون څخه، یعنی د ژوندۍ اجسامو په بدن کې هر نوه کیمیاوي بدلون ته څه شی وایي؟ میتابولیزم وایي. او یا هم مونږ ویلی شو په بل عبارت باندې چې میتابولیزم د یو لړ کیمیاوي تعاملونو څخه عبارت دی چې د دې تعاملونو په پایله کې ځینې مواد د ساده حالت څخه پیچلي حالت ته تبدیلیږي او ځینې توکي یا مواد د پیچلي حالت څخه ساده حالت ته تبدیلیږي. همدارنګه اضافي توکي تولیدیږي د میتابولیزم په نتیجه کې. همدارنګه انرژي هم د ژوندۍ اجسامو لپاره آزادیږي. درنو زده کوونکو، میتابولیزم په دوه بڼو باندې سر ته رسیږي چې یوه ته مو وویل چې انابولیزم وایي، یا تعمیری یا جوړونکی تعاملونه، او بل ته هم کاتابولیزم یا تخریبي یا هم تجزیوي تعاملونه ویل کیږي. چې په انابولیزم کې ساده توکي په پیچلو توکو باندې تبدیلیدل، او په کاتابولیزم کې پیچلي توکي په ساده توکو باندې تبدیلیدل. همدارنګه ټول بیولوژیکي ترکیب عملیت د اسمیلیشن د عملی اصطلاح کارولې ده، او همدارنګه ټول تخریبي یا تجزیوي تعاملونو ته د دیسمیلیشن اصطلاح کارولې وه. درنو زده کوونکو، راځو د نن ورځې لوست ته. زموږ د نن ورځې لوست بیا هم د لسم ټولګي د بیولوژي مضمون څلورم لوست دی. د لوست عنوان دی غیر عضوي مرکبونه، او موږ لیکلی دی د قوس په منځ کې اوبه، یعنی د غیر عضوي مرکبونو له ډلې څخه نن موږ او تاسې د اوبو برخه تشریح کوو او د اوبو برخه مطالعه کوو. درنو زده کوونکو، کله هم تاسو فکر کړی دی چې ولې موږ اوبو ته ډیره اړتیا لرو؟ یا هم کله چې تاسو فزیکی فعالیتونه سرته رسوئ ولې مو اوبو ته اړتیا پیدا کیږي؟ داسې او نورې پوښتنې د تاسو په ذهن کې کله هم راولاړې شوي دي؟ درنو زده کوونکو، اوبه د الله تعالی د نعمتونو څخه یو لوی نعمت دی چې ټول ژوندي اجسام اوبو ته سخته اړتیا لري. حتی اوبه د ژوند یوه دومره مهمه ماده ده چې بدون د اوبو نه موږ ژوند نشو کولای. همدارنګه ټول ژوندي هم بدون د اوبو نه هیڅکله هم ژوند نشي کولای. اوبه په نړۍ کې تر ټولو څخه لویه یا زیاته ماده ده. اوبه دي چې په طبیعي ډول په ډیره اندازه شتون لري. یو ځل بیا تکرارم، اوبه په ټوله نړۍ کې یوه د هغو لویو مادو څخه یا د زیاتو مادو څخه ده چې په طبیعي ډول په طبیعت کې شتون لري. د انسان په بدن کې د 15% څخه تر 95% پورې اوبه شتون لري. یعنی په دې مفهوم چې د انسان بدن د 15% څخه تر 95% یا سلنه اوبو څخه جوړ شوی دی. یعنی ټولې حجرې چې د انسان په بدن کې دي
د 15 سلنه څخه تر 95 سلنه پورې د انسان د حجرو په جوړښت کې دوی رول لري، سهم لري، یا هم حجرې د همدومره سلنه اوبو څخه جوړې شوي دي. د رانو زده کوونکو، د انسان په بدن کې اوبه یا هم په حجرو کې اوبه په دوه بڼو باندې شتون لري. په حجرو کې اوبه په دوه بڼو شتون لري. یو ډول اوبو ته موږ وایو آزادې اوبه، او بل ډول اوبه دي تړلې اوبه. درنو زده کوونکو، د حجرو آزادې اوبه هغه اوبه دي چې د حجرې د میتابولیزم لپاره کارول کیږي، همدارنګه د حجرې د اجزاو په جوړښت کې کارول کیږي، د حجرې د تعاملاتو لپاره ورته اړتیا ده، همدارنګه د حجرې د اضافي توکو د اطراح لپاره د دې اوبو څخه په حجرو کې کار اخیستل کیږي. درنو زده کوونکو، اوس راځو تړلو اوبو ته. تړلې اوبه هغه اوبه دي چې د حجرې د اجزاو په جوړښت کې شتون لري، یعنی دا آزاد نه دي، تړلې دي، یعنی هغه اوبه دي چې د حجرې د اجزاو په جوړښت کې شتون لري. دا اوبه هغه مهال ضایع کیږي چې یا هم آزادې اوبه شتون ونه لري، یا هم حجره تخریب شي. درنو زده کوونکو، د حجرې د ویش پر مهال ډیرو اوبو ته اړتیا ده، د دې په خاطر باندې چې کله چې حجرې ویش کوي، نو تاسو هم د حجروي ویش لوسته دي اوم ټولګي کې، چې کله حجرې ویش کوي د خپله په شان نورې نوې حجرې منځته راوړي، د دې په خاطر باندې چې د حجرو تعداد ډیریږي، د همدې کبله ډیرو اوبو ته اړتیا ده. درنو زده کوونکو، په هر صورت کې د حجرې تړلې اوبه بیا هم د حجرې د آزاد اوبو په مرسته باندې پوره کیږي، یا د حجرې د تړلو اوبو اړتیا د آزاد اوبو په مرسته باندې پوره کیږي. د وچې موجودات د تړلو اوبو کمیت د هغه موجوداتو څخه سره چې په اوبو کې ژوند کوي فرق کوي. یعنی په څه معنا؟ هغه موجودات چې په وچه کې ژوند کوي د هغو د تړلو اوبو کمیت توپیر لري د هغه موجوداتو سره چې هغه په اوبو کې ژوند کوي. د دې په خاطر چې هغه موجودات چې په اوبو کې ژوند کوي د هغو حجرې د تل لپاره په اوبو کې وي. د ټولو حجرو شاوخوا مایع نیولې ده. یعنی موږ چې کله وایو چې د انسان بدن یا جسم د 15 سلنه څخه تر 95 سلنه پورې اوبو تشکیل کړی ده، نو د دې څخه معلومیږي چې د حجرې شاوخوا ټوله مایع ده. حجرې هغه وخت کولای شي چې له چاپیریال څخه توکي واخلي او داخلي چاپیریال ته یا هم واخلي یا چاپیریال ته دفع کړي چې نوموړي توکي په څه کې وي، په اوبو کې وي یا په مایع کې وي. یو ځل درنو زده کوونکو بیا تکرار کوم، حجرې هغه مهال کولای شي چې د چاپیریال څخه توکي واخلي او یا چاپیریال ته دفع کړه، تر څو چې هغه توکي په اوبو کې، که چیرته په مایع یا اوبو کې نه وي، نو حجره نشي کولای چې د هغه چاپیریال څخه توکي واخلي. د اوبو یوه ځانګړتیا درنو زده کوونکو دا ده چې په بدن کې د تودوخې د زیاتوالي د ناڅاپي بدلون مخه نیسي. یعنی همدا اوبه دي چې نه پرېږدي چې بدن یو ځل په ناڅاپي ډول باندې د بدن تودوخه لوړه شي. او د چاپیریال د تودوخې ناڅاپي بدلون د بدن په تودوخې باندې اغیزه نشي کولای. د دې هم دلیل دا دی چې په بدن کې
په ډیره پیمانه باندې اوبه، یعنی د 15 سلنې څخه تر 95 سلنې پورې شتون لري. نو همدا اوبه دي چې د چاپیریال د تودوخې د ناڅاپي زیاتوالي یا کموالي هغه تاثیرات په بدن کې کموي یا په بدن کې مخه نیسي. درنو زده کوونکو، د نن ورځې درس همدلته پای ته ورسېده، او د ستاسو درنو زده کوونکو نه هیله کوم چې کومه کورنۍ دنده چې زه نن تاسو ته سپارم په ډیر علاقمندۍ سره خپله کورنۍ دنده سرته ورسوئ او ډیر فکر پرې وکړئ تر څو یې سمه سرته ورسوئ. درنو زده کوونکو، تاسو د اوبو د اهمیت په هکله باندې یو پاراګراف په خپل ادبیاتو باندې په کتابچو کې ولیکئ چې اوبه د موږ په ژوند کې څومره اهمیت لري، د موږ ژوند، د موږ جسم اوبو ته څومره اړتیا لري، او اهمیت په روزمره ژوند کې موږ ته څه دی. تاسو په الله پاک سپارم. د راتلونکي درس پورې ښه ژوند ولرئ.